إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد د الله سبحانه وتعالى د خیسته نومونو بیان روانو او په دې بیانونو کې او په دې سلسله کې موږ د الله سبحانه وتعالى په توفیق سره د عزم کړی دی او دا ارادم دی چې د الله یو کم سل نومونه به پوره کوو او بیانو به او د الله هغه نومونه چې هغه قرآن او حدیث نه ثابت دي د دې دپاره چې الله سبحانه وتعالى موږ وبخي او منگ جنت تا داخل کی زکی چی حدیث کی را گلی دی جی چی چا دا اللہ سبحانه و تعالی یو کم سل نمون یاد کرو او پا غیزان پوہ کو او دا غی پا تفسیر او پا ترجمه بندی ورسیدو اللہ سبحانه و تعالی با دا سڑا جنت تا نباسی دا خبر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیث کی کڑے او دا دی خبری پرانا کی منگ دا رب العالمین دا خیست نمون بیانو دا کم مقصد دا پاری چی بیانو اللہ دی منگ پاگا مقصد کی کامیاب کی او اللہ دی منگ اخبر الهدف تا ورسی دا اللہ سبحانه وتعالی مکمل یو سلویخ نمون ذکر شیو او آخرنی بیان کی دو نمون دا رب العالمین بیان شیو یو نمو المتکبر لوی کون کے او لوی ذات او عظیم ذات او دویم نوم ذکر شیو المؤمن آغا ذات او آغا رب چی آغا مصدر دا امن و امان دا و دا غد طرفنا امن ملاویگی نو دا اللہ دا دو نمون خط تفصیل سر بیان شیو دا غینا بعد دا اللہ سبحانه وتعالی دو سلو اختم نوم البر الیف لام بارا برنا البر البر سورة الطور كاللاوي إنه هو البر الرحيم دي ذكر الله سبحانه وتعالى قبل نم ذكر كرده البر يقول سوك دي سنم كيدي عبد البر السيدي لكن سيدي الله نم دي او دا زمان توسط نسيحت چه دي سنمون بچو لئك دي كشران لئك دي چی پاغی کی دا بندگی نسبت کی گی اللہ تا عبدالرحمن عبدالعزیز او درشن عبداللہ عبدالبر عبدالمؤمن عبدالسلام عبدالقہار عبدالقاہر او دیسی بیزا اسمر نمونی چی من ذکر کرلی طول دی خیست نمونی یو کم سل نمونی اللہ من ذکر کرو دیکھ جی کم نم سرم تا عبد والا گا سید نو دا باز ریشوی خیستان تا کی نم والا کید چی تو تا ذکر کہ چی یرا عبداللہ نم والا کید نا خیستان نم والا دا عبداللہ نبال خیستان بشتی بنده دا اللہ عبدالعزیز بنده دا عزیز عبدالرحمن بنده دا رحمن عبدالبر بنده دا البر او تا سبو سوو ریج البر سوکتے او معنی دا او سمر عظیم رب دے چی دا نومی دے البر سورت الطور کی بدے بنا من دلیل پیش کو چی اللہ سبحانہ وتعالی خپل دا نوم ذکر کرے دا اللہ سبحانہ وتعالی دا نوم البر پا اصل کی پا عربی جب کی البر نوم دا آغا چا دا چا آغا موصوفی پا بیر سرا چا چا کی بیر بیر ستوی التوسع فی فعل الخیر دا خیر پا کارونو کی پر اختیا دیر احسان کون کے ذات دا مطلب دا البر التوسع فی فعل الخیر
ذکر علماوی هو اسم جامع للخیرات کلها سمر چی ده خیر کارونو دی اگر طول پا دی کرا جمع شیوی دی عرب خپل منس کی چکر خبری کی دی سوی وی فلان رجل بر یه را پلانه دیر بر سڑه ده بر سمت بده وی ده خیر و نفع پا دی سلیک دیر لوی خیر پروت ته هر چا تا فایده رسی دیر معنی پا دی که دن نبرتی وی پا دی نوم که البر یه او معنی دی ده ده عربی جبه کی زیاده دیرواله البر کی او معنی پرتی ده دیرواله پراختیا زیادواله گره بر پاربای که ده غتم وی شده تا وچی تا لمده تا بحر وی او وچی تا سوی البر ده بر تا وری ده بر ولی کیزه که چی پراخ از مکی بدی که دنه ده معنی پرتی ده پراختیا دیرواله زیاده دا پا دی البر که دنه دا معنی پرته ده جوی و معنی پا دی که دنه پرته ده دا چه سر پا خو کولو که زیاده کول دا چه سر پا خو کولو که زیاده کول دا چه سر دیر خو کول دا معنی پا که دنه پرته الاحسان التوسل فی الاحسان دا چه سر تی احسان که دیر زیاده که زکر گوره مور پلار سر خو خکول دیتا سوی بر الوالدین بر الوالدین دا مور پلا سر بخکی لگ بنکی دیر زیاد خوابا کی بر الوالدین چرا غیس حد نشتی عربی و جمله استمالی بررتو فی الضیفی وی زماغ کم گواندی چرا گلو دا حد نزیاد احسان موصلو کو زما چی کم میل مرا گلو دا غیس سلمو دا حد نزیاد خوابو کلو دو معنی دادا پا خو کولو که زیاده کول دو چه سر دیر خو کول دریم معنی ده اللہ پا دی نوم که البر که پرته ده رشتنواله الصدق عرب ده خبر استعمالی و صدق فلان و بر پلانی رشتی هوی او تدیسی و بر نو دی که یو ده معنی ده نپرته ده رشتنواله سنورو معنی پا دی که ده پرته ده قبل دل دیوشی او حدیث کی رازی پس ای بخاری سی مسلم کی دی الحج المبرور الحج المبرور دا مبرور برنا گسته شوی یوشی قبل ده پینزو معنی پا دی که دن پرتن رحم کول مهربانی و شفقت کول الله یبر عباده مطلب داری الله يرحم عباده ولا رحم کی بقبل بندگانو باندی شپگاو معنی بودی که پرته ده اکرام و قدر کول وما معنی بودی که پرته ده رشتی پالل سلساتل لکه عربوی کنو رجل بر یا بار بقرابته ده سره ده خپل و خپل وانو سره خپل ولی ساتینه تا بر روی پا دی که اتا و معنی ده پرته ده لطیف ذات مهربان ذات او مهربان انسان اتا معنی پا دی که دن پرتی دی پا دی البر نوم که حاصلی ده ده البر ستوی لکی آغا ذات چاگه ورکی خیر ده دنیا و ده آخرت خیر که ده دنیا ده اللہ سبحانه و تعالی ورکی او خیر که ده آخرت تین اللہ سبحانه و تعالی ورکی دخو متوسط ده عربی پا لغت کی ده دینم باز معنی ذکر کرده حاصل داشو رب العالمین البر ذاته لا أبر منه في الوجود ده لا نزيات إحسان كون كسوك نشتي كسوك ويشي ممت مختصر ترجمة ده البر وكأنه ده سمر نموني چه ما ذكر كله سمر معنى ده طول سيرازي
که مختصر ترجمه وی البر مطلب دیر احسان کون که نو ده اللہ نسوک زیاد احسان کون که نشتی الكثير الاحسان دیر زیاد احسانو نیتی داغی احسانو نیتی پا زمکو ولو بندی و پا اسمانو ولو بندی داغی احسانو نیتی پا انسانو بندی و پا پیریانو بندی داغی احسانو نیتی پا سرو و پا زنورو بندی داغی احسانو نیتی پا کافر و پا مسلمان بندی داغی احسان دی پا هر غچا بندی چی داغی بندگی کی او کنی کی ذکر اللہ سبحانه وتعالی بسورة لقمان کی سوی وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنا الله پتکڑی ایتاسو وأسبغ عليكم رو رولی دی پتاسو بندی پتکڑی ایتاسو پخپلو نعمتونو کی که اگر خکار دی که پتتی پتاسو دا اللہ پا نعمتونو کی پتشیلی دوب پا کی پراتی دا اللہ پا نعمتونو کی دا غزات البر پراخ احسان والے او دا ہر چا سر احسان کڑے دے و کئی نو منگویلو کنی یو مانے دے دیسے دے دیر والے نو اللہ دیر احسان کون کے دے یو مانے پدی کدن ندے پرتو چی رشتین والے نو رب العالمین رشتین ازاد دے پخپلو لوزونو کی رشتی آده دشمن لجی کمی دمکیانی ورکی پاگی کی رشتی آده کس قصه و واقعی خبر بیانینو پاگی کی رشتی آوی رشتی نده رب العالمین پخپلو ویناکی رشتی نده پا هر آغا لوز کی چاگه کرده او هر آغا کار چی رب العالمین ویلی چی کیگه با اقشان با کیگه ومن اصدق من الله قیلا ومن اصدق من الله حديثا دلنا سوق رشتينا ذات هونشتي بل ددي البر ذات تغير رشتينا لبهرسك رب العالمين البر ذات خيكري اذا هرغ تشاسر كتشاتي سغوختليتي او تشاي بندقي كري اذا غسر في الدير زيت خكريتي زك كليتي جنتيان جنت تلالش دیو بل سر باباس کی چیر اگر سنگ جنت تا منگرالو دنیا قصے بکی حدیث کی راگری چیر جنتیان بودا دنیا قصے کی چی دیسو حالاتو دیسو زکر چیتا دا آگا وقت پوری دا جنت تا نعمتون نخون نیش آغستا چی سو پوری تا تا دا دنیا حالات یاد نئی نتا تا با دنیا حالات یاد یار مونگ چی دا کرو مونگ دا کرو مونگ دا کرو ناغوی با یو بل تا دوی چی دا جنت تا در اکلو یو وجہ وا من دا اللہ دا عذاب نیریدو بل یو کار منگا کو سو انا کننا من قبل ندعو من باغ اللہ را بلو من با دعا گانی دا گانا گفتی چی اللہ منگ لجنت راکا منزا کیو منگ لگیو سجد کیو لگیو عام وقات کیو لگیو خطر سو دعا گانی گفتی خو مقابل کی دا کم ذات نجیتا سو دعا گانی گوختی اگر سنگ ذاتو اِنَّهُ هُوَ الْبَرُّ الرَّحِيمِ یقیناً آغا رب دیر زیاد احسان کون که دے مہربان رب دے نوی زمان اگر کم زوری دعا گانی قبولی کری وینا نجات تراوستو ماتا سدوی چی پا البر کی دن دا مانو پرت دا مهرباني وشفقت رب العالمين سناشنا مهربان دي پخبلو بندگانو باني پا مؤمنانو بندگانو باني بياد اغر رحم خاست وشفقت خاست دا غوي سر احسان كي دا غوي احوال برابري اغو تي خيست دين را لگل دي رب العالمين آغا احسان كون كي ذات تي چي سمرت دا غا بندگي كي نو دوم رب در تا هدایت دیره و اجر بدل دیره تکویو عبادت اجر دلل سند در کئی دین دلم زیاد در کئی وو سوتیم رسی دا غینم دل زیادی داده اغزاد چاگتو لکی البر
تلكسوك دركي دير والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم او كمو خلقو چه ده هدايت لر الله وراني ولي ده بنيغ لر روان دي زولا هدايت خديرو ما احسان وسركي الله تقوى ديركي ايمان ديركي اجر ولديركي ديتو البرزات رب العالمين البرزات تآغ ذاتي چه سناشنا احساني دي وسناشنا رحم وكرمي دي چه وغنانگار اغتا وپشي نو صرف دا گناه ولبخينا بلکه دا گناه ولبدل کی بس پنه کیانو بانی دتوی البر إلا من تاب وآمن وعمل صالحا اللہ وچا چه توبو ویست ایمانی راوڑو نیک عمالی شورو یالا تولا سور که دادی اغا البر ذات دادی اغا ذات چه براخ احسانی دی دی سری صرف توبو ویستی دا گره طول عمری پا گناه اونو کی تیر کرده دی طول عمری دا اللہ پنا فرمانی کی تیر کرده دی من بودی سوچی دی سری پنزوس کال عمر دی پینزل اسکال تیر کرده پینزل درشکال ایساب کا پینزه دیرش کاله دی سری دا اللہ نافرمانی نی کری پینزه دیرش کاله دا موز نده کری پینزه دیرش کاله دا چه سر خن دی کری دا عبادتون نده یو عبادتیم نده کری توبه ویست اللہ تا واپس شو نیک عمالی شروع کرو عقیده برابر کرو چه بس دنباد خط اللہ می رب دی داگه می پیغمبر دی داگه پلا روانیم و دنباد بگونهون نکو او حدیث که ورادی چه توبه ترشیوی گناونه ما بکی ختمه گی وز دی رب تو بورا دیتوی احسان دیتوی خکول سر بی او توبه دویست با پینزه در شکالو که او نور طوی نفرمانیانی کری او دا اللہ معامله غصده فَأُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتِ اللہ ویده ده خلقو آغا بدلی بکم ده دوی بدیانی پنی کیانو سرا صرف ده توبه بولا نه قبله توبه بولم قبوله کی گناهون بولا صرف بخی نه گناهون بولمو بخی او بیده گناهون بولا بدل کی پنی کیانو سرا داغی اجر بولمو ورکی دمر احسان کون کے ذات دا اللہ نا لاؤ بل سکتا سی معلوم دے دا دقی و رب دے او بید من اس باتیم نگو رے لیکن تے معاف کرے گا نا بس معاف کرے احسان دا رب العالمین دا دے چیتا گو رے رانی سم نپا دی گناہ بندی داریک دین رانی سم پریدی دی زکر توبو باسی زکر توبو باسی وربک الغفور ذو الرحمن او ربستا بخون کے در رحمت خاون دے وربک الغفور ذو الرحمن خنو مغفرت اللہ سدے رحمی سدے لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب اللہ وی کما داری کرانی ویلو دا عذابون بڑی زر را گلے وی کلنا کرے دا انسانان یو بلتے قارشی گنے نو وہیم یو بلتے جب اللہ صابر بات چاہ رہے تا دلی گناہونو تا گورا او دا دلی بدماشانو تا گورا او دا دلی نا فرمانی او تا گورا اللہ ایک دم نرانی سی سکی چی اللہ وی کچر تا واپش کتوبو بس اللہ دا نگواری چی منگ لازبو نراکی بس یعنی سا مطلب دا دلی بازو چی یعنی دا اللہ دا خوخ دی چی منگ لازبو نراکی ما يفعل الله بعذابكم اللہ ویزی سکو استاسو پا عذاب بانی استاسو کتاسو لگز عذاب در کم ما تیسا فائدہ ملاوی اللہ تیس فائدہ نمیلاوی ما يفعل الله بعذابكم ان شکرتم و آمنتم و پا شرط دیکھا چرتم ایمان راولو نیک عمالم شروع کرو شکر و مویستو نزیس تاسو ولی جہنم تا بوزم زمان صدق وقت خونه دی چیز دخل بندگان جہنم تا واچو
در رب العالمین اے معمولی بانه غوړی ته جنت ته بوشي معمولی بانه د دل برزت ابنی سړی کی خوځو هغه زینا کار سپیله وبور کله جنت ته بوت سپیله وبور کله کوم غټه پیغمبر صلی الله علیه وسلم جنت کې وسړی ګرځیدو د ونی یو شاخ چرته په لار باندې را پریوتو یو هغه شاخ پرې کو چې څوک نه تنګي یو الله جنت ته بوت یو سړی خیسته خبرو کې حدیث کې راځي په مجلس کې ناسي ملګرو سره خبرې کوي کوي یو خبره د الله خوښه شي د هغې د لاسه جنت ته بوسي دا اوس هسې هغه یعنی بانه ده بس ته جنت ته تللو دا خبرې د جنت ته تللو څه حقداري خو نه دي موږ به څه یو زموږ به اعمال څه یي خو رب العالمین نه غواړي چې موږ له عذاب راکړي څه خو چوس یو انسان په دې باندې پوخ ولاړ دی چې نه زه ځم جهنم ته او دا نافرماني د الله کوي بیا خو به ځي أخو بدل الله عدل وإنصاف وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب لو يعذبونه بما رزق وسته بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا اللوي هما يتم مقرر كده جلغين ورسوك خواد فاكي دينش التو بیا پته ولګی کبه دنیا کې او تعذاب ملو نشو نو پروا یې مکه وي ورځ را روانه ده په ورځ به د هر څه پته ولګی ولا اقدم له انسانان نه رانیسي او زین که اقدم یې رانیوي د ټول اول به زه نه وي ته به نه وي هغه به نه وي بل به نه وي هیڅ به نه وي ولو یؤاخذ الله الناس بما کسبوا که چېرته الله د خلې اقدم رانیوي که نه په دې ګناهونو باندې ما ترك على ظهرها من دابة الله إنسانا خبره ده ساروه بم په دزمکه تا نویلی دلی بیا در سب ختم شی واقع الله ده مهربان باچا ده وخ ورکی و ورکی و تیم و موقع ذکر ده جهنمیان با جهنم کی و چغوی یا الله منگ رو بسو منگ توبی و بسو منگ و دین داری کو الله ورد سوی دیر اوچت ذات تینو حجت خو په ناشنا طریقو سره قایمی اولم نعمرکم ما یتذکر فیه من تذکر الله ویلی ما تاسو له دومره عمر نه و درکړی که تاسو چېرته په هی کې نصیحت قبلولې نو قبول کړی به مو ویل اوس ولې چې وایي شپېته کاله ستا عمرو ته نصیحت قبول نه کړو ته اوس ما واپس کړه پنزوس کال است عمرو تا نصیحت قبول نکو سلویخ کال است عمرو تا نصیحت قبول نکو او یا اتیا کالو تا تورسیری تا دینو انا پیجندو تو اس پر جہنم کی چه گوئی چه ما واپس کا اللہ ما خو ٹیم در کڑے ہو وقت می در کڑے ہو ہر سمی دلے در کڑے ہو بدنو طاقتو داگی با وجود چیتا سنے دی کڑی نو نن واپسی بیانیش دی دنیا تا اکه موقی چې الله ما در کړی هغه ما در کړی خبر وي دی پروسه چې الله موقی منګل را کړی دی یک دم عمر نه راینی شي د عمر چې الله منګل کوم را کړی دم غنیمت دی چې حدیث کې راځي چې د ژوند د مرګ نه مخکې څه وګڼه غنیمت وګڼه دم د الله احسان دی البرزه دی د احسان دی چې موږ له ژوند را کړی کچرته دی واپس شي مات کچرته دی رجوع کی الله رب العالمین البرزه دی پخپل بندگانو باندې ډیر لطیف او مهربان دی لطیف بعباده همیشه د بندگانو لپاره یو لار لټی چې هغه اسانه وي بندگانو ته هغه لار ښیي چې هغې کې د بندگانو اسانتیا وي الله سبحانه وتعالی د دې رجوع دا مسله په سورة البقره کې ذکر کړې ده چې چا سپومۍ ولیده نو په هغه باندې د روجې د میاشتې ده روجې نیوسه دي او دا فرض دي الا دا کسی بیماری یا په سفری نو کپری دې خبره نه ده بیا دې ده ونیسي عدت بیا دې رمضان د میاشتې ده پوره کړي یا الله ولې ته د مسلې موږ ته بیانې دا د البرزات يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر غاري الله استاسو دفار سانتيا او نغواړي ستاسو دپاره سختي ځکه وي زه مسافر دي نه نیسي او ځکه وي زه بیمار دي نه نیسي
د البرزت دین کی مونږ ته سنتیا پیدا کړ خا په سورۃ المائده کې الذي يودست مسل ذکر کړی دی چې څوک منزل یې یودس بکی چردم بکی د غسل مسله بکی دی هکه چاته وبو ملو نشو الله وي سدي وکی تیمم دی وکی نبی په دې قید کې مخکې وی ما جعل علیکم فی الدین من حرج الله وزن غواړم چې په دین کې په تاسو باندې سختی جوړه کړم دا مسئله دا سنتیه دا پر روش دا البرزت رب العالمین خو هر چا سره احسان کړی دی خو د مؤمنانو سره او د خپلو ملګرو سره بل شان احسان کړی دی چې هغوی له توفیق د دین اسلام ورکړی دی دا د ټولو نه لوی احسان دی د الله چې یو انسان هغه پوه کړي په خپل دین باندې او هغه له طاقت ورکړي چې د دې دین ته ننوځي دا څومره لوی احسان دی د الله ځکه بعضو خلکو ایمانونه راوړي وو مدینه کې وو نو بار بار به جو هر چاته دا خبره پنوڼې ښودوي موږ څه چل کړی موږ ایمان راوړی موږ ایمان راوړی الله وی یمنون علیک ان اسلموا پیغمبر دوی خو دا خبره په تمه ډېره زباتي چې موږ ایمان راوړی او موږ اسلام قبول کړی قل لا تمنوا علي اسلامكم ورتوئ چې ما بریده مثبتې چې تاسو اسلام قبول کړي بلکې حقیقت خدای دی بل الله يمن عليكم ان هداكم للايمان بلکې الله دې باندې مثبتې چې ما درې د ایمان هدایت تر کړي الله یې مثبتې ته دې چې مثبتل کې چې ما ایمان قبول کړي الله ما دې سره فکر دي ما در باندې احسان کړی چې اسلام یې ته خولې د خدای له احسان اګو یو سره موږ درس کې نه ستو به زبایتي موږ جی درسونو کې نه شو موږ جی بینو کې نه شو زبایتي سره که زبایتي نو به په کار یې شو کې زبایتي الله یې زبایتي چې په دې دومره خلکو کې ته غوره کړی چې کینه قران او حدیث ته د خدای له احسان دې په تا باندې تاسو تور والی ده تاسو کړی چې ته به یادې او ته به له ویم خلکو ته او به د عمل رخ کړې کېم خلکو ته رب العالمین د خپل د نیکانو بندگانو سره خدای غو ناشنا احسانات دي د غو د پاره ناشنا بدلی تیرې کړې دي په آخرت کې په دنیا کې و سره په هر ځای کې مرسته کې چرته یوازې نه پریږي او په آخرت کې ان الابرار لفی نعیم د نیکان خلق به ټول الله په مزو کې په نعمتونو کې وي د نعمتونو د الله طرف نه ټول احسان دی د الله سبحانه وتعالی ځکه ته ویل کېږي البر الله اکبر څنګه شنه احسان کوونکی ذات دی اوس ګوره رب العالمین د دې خپلو بندګانو نه بالکل سره بے پروا دی بندګانو ته ضرورت لري نه بندگان ورته ضرورت لري الله بالکل بے پروا دی د بندگانو نه او بندگان په مکمل طور سره محتاج دی الله ته او فقیران دی بیم رب العالمین په دې بندگانو باندې چې کله دوی د الله نه فرمانی نه کی پر دې پراچي هلکه ګورغه ته دوی ضرورت هم نشته خدای دا به احسان دی دا بندگان اللہ تا محتاج دی و کم رب تا چی دا بندگان محتاج دی ما غرب و سر دا احسان کی جی پڑ دا پیروا چی مع کمال رؤیته تعالی لہ حالانکہ دا اللہ پا لیدو کسا شک نیشت اللہ خسن اشنا لی دی منگ سر اونم دا اللہ تیر شیو سو البصیر اغ بصیر زد گره هر سین استادا ناستا پاستا ولالا د شپې سکه په تیرو کې سکه چې یوازې شي سکه د هر څه بیا د باندې پرده راواچي نور زده تر الله کوم احسان ذکر کوم ته لګیا د الله په دښمنۍ کې واغې د باندې پرده راچي داسې احسان ماته د بل چا وښایي تا ته وایي دا به نه کې دا به نه کې دا به نه کې دا به نه کې ته د انسانانو په مخ کې نه کې
وبې چې کله یوازې شي توشه تشه ولا شي به کې ادوان بیا پرده راځي. ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم. الله يجي دريزة سلورة ميو أو يجي سلوري الله يجي بينزم يا موي بالكل خبر يمدري هرسان. ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم بدورة ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا. الله يكاد الدريون لك دي ودبينزون لك دي ودير دي وتاسو جرى بطي بطي جرقي كوين والله يوبك زيما ورنسان لبسوم رحايا ورشي كچرت دا خبره پزړکی په صحیح مانو سره بیدار شو لکه تو بل کس نه شي پټ او راځه نن یو کار کو دې دې بل ته وي او کار د لنه فرمانی ده کچرته د ایتي مخې ته شي چې دوی نو زې سو یې مې دریم او دریم تاسو الله سلور نستی پینځم الله دې شپږ نستی و الله دې الله وجه هر ځکی مطلب دې چې زما علم په هر ذکر یې زه دینم سره د دې بیا د باندې پردې م راواچي که رب العالمین غوښتې د دې انسانانو پورې تندو به یې لیکلی چې ده د ګناهونه کړي دي موږ به یو بل ته د مخونه هم نه وی راښکاره کړی د یو بل سره به مو سلامونه هم نه وی کړی داسې موږ د ځان داسې تقوادار کړو پرهیزګار کړو دا نصیحتونه اول زما خپل ذهن ته دي بېرته اوستې دي زن داشی تقوی دار کو منگا پلانه و منگا دا چلو حقیقت منگ تا معلوم ده و کچر تا دا حقیقت اللہ بودی تندی لکلی زمانگا او دا حالاتی لکلی زمان بودی تندی منگ با دیو بسر سلام نیا کرده منگ با ناسم نیا دیو بسر بیا مگا اللہ پا منگا نی پرد روا چه دت زکوی لکی البر دیر احسان کون که ذات دیر احسان که ان کے پراخ احسان دے در رب العالمین دیسی ذات تے یو حدیث کی در عزیز ناشنا حدیث تے ذہن تے مراغ پا صحیح بخاری کی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ان من عباد اللہ تعالی من لو اقسم علی اللہ لأبرہ وی اللہ باز بندگان دیسی دی کچرته قسم وخړو چې الله بد کار کوي دیسی اوس ګوره قسم یې وخړو نو رب العالمین د ده خبره پوره کړي چې د ده خبره پوره شي داسې مشتي نیکان خلک لکه یو سړی په مجلس کې قسم وخوري چې الله بد کار کوي زما دې په قسم وي الله وي زه ولم هغه قسم پوره کړم ځکه چې خلکو ته قسم وخوړو داسې احسان کوونکی ذات دی یو کمزور بنده داغه مخلوق را ولگی او قسم وخوري الله دا قسم پوره کی دا خبر پوره کی اکرام له چې د عزت خډیر شي او زړه کی محبت د الله سره خډیر شي او د الله یو شفقت یو مهرباني باغه باندې او بل دې قسم وخورو بیا به قسم کفاری ورکی دی هر سنه الله بچ کی دا خبر ول پوره کړي ذكي وحديث كي درزي رب أشعث كلنا كلا بتاشو يسره ويني بس يمسلم كي درزي كلنا كلا بتاشو يسره ويني خڑ پڑ بي خڑ پڑ مدفوع بالأبواب يا مدفوع الأبواب پا لارو كي پا دروازو كي ورحرك دكي ورحكي سو كي نبري دخ پل كورت ني پيجيني سوك چلا سوك تي لو أقسم على الله لأبره و دا سڑی دوم روچت سڑی کچر تے قسم کو پا اللہ بنی چا اللہ بدا کر کئی و اللہ بیا کئی و خلقی نپی جی دا اللہ احسانات تیزا مونسر یہ دینم فائدہ اڈیر اگدہ موضوع دا خوب پا دی با اکتفا ہوکو اخیرانی خبر دا دینم فائدہ غدا دا چی سمر دا بر او دنیکی کارون دی پا کردر چی منگی پزان کی راولو تو کچی دا اللہ نم دے البر
دیر احسان کون کے نو سمر چی دے احسان کارون دی اگا من طول بپزان کے راول لکا اللہ ذکر کردی دی ولیکن البر من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکت والکتاب والنبی اصل کی بیر ستوئی چی سوک پا اللہ ایمان روڑی پا پیغمبران روڑی پا آخرت روڑی پا ملائک روڑی پا کتابون روڑی وآت المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين او اللو يخفى المال ولقي سرد دي چه دي مال سر محبتي او دي مال تي زورتي خو بيام دا مال ولقي پا خبلو خبلوانو باندي دا مال ولقي پا يتمانانو باندي پا مسكينانو باندي بزن كده صفت راولي دا بر دا الله سبحانه وتعالى دا دا غب بارك ويلو دا يحيى عليه السلام بارك وَبَرًّا بِوَالِدَيْهِ وَلَمْ يَكُنْ جَبَّارًا عَصِيًّا الله يدى مور بلاسر دير إحسان كون كي إنسانو يحيى عليه السلام وَبَرًّا بِوَالِدَيْهِ تلك چه دا آغا رب بندده چه دا آغا نوم البر ده نزک دے پسند کی نیکیانو دا ٹول کارو نی روڑی ہاں نیکیو دام دا چی کم مال چی ستا دیر خوخی اگر دا اللہ دا پارا ورکی خدا بکی شرط تے چی کم مال ستا سی خوخی نای چی پالتو زڑی جامی روالیو سڑ روڑی روالیو دا زن ندا سی ولی اللہ جوڑ کی چی منگ جی صدقی کو نا لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون الله يدعى وقت پوری تاسو د بر او د احسان او د نیکی مقام ته نشی رسیدې تر سو چې تاسو د هغه مال نه خرچنی کړي کوم مال چې تاسو خوښي د امتحان د الله سبحانه وتعالى نو خلاصه دا شو چی سمر چی دا نیکی کارونه دی اگر طول پا زن کی راولی زکر چی تاسو دا دیسی رب بندگانیه چی دا غنوم سده البر دا دینه بعد دری سلو اختم نوم او سلور سلو اختم نوم دا اللہ دی الولی او بل المولا الولی المولى ادوان دا اللہ نمونی معنی یو شاندی زکم یو زی زکر کر سورة الشورا کاللوی وهو الولی الحمید سورة الانفال کاللوی نعم المولى ونعم النصير ادوان دا مولا اللہ دا پر ثابت الولی المولى دا صيغة مبالغة دا اسم فاعل الوالي الوالي بالولي وتمولكي دا دشمن بمقابلك يعني دشمن او بالتربت ولي نو مطلب شو دوست ولي مطلب شو دوست او اصل دا ولايته او دا دوستي دا محبت لذي ولي نوم دير مهني دي او پا دیرو خبرو باندی اطلاق کی یو معنی دا محبت کون کے فلانو فلان ولی فلان پلانی دا پلانی ولی دا یعنی محبت وسر دیر کئی دوستی وسر کئی دا صدل ایسا دوستی انسان ایسی نکی دوستی چی کئی نو اصل کسی محبت ہی بیزک دوستی کئی تداغ چاہ سر دوستی کولی ہی چی محبت وسر دیر نا ذكر اللوي الله ولي الذين آمنوا الله دوست المؤمنان الله دوست المؤمنان أسهل الذي المؤمنان وصر محبت كي نزك وصر دوستي كي وده زمان ده بار شرفت جي الله دوست المؤمنان ده الله ولي الذين آمنوا نيوم معنى دي كده نبرتده محبت كون كي ولي مت محبت كون كي درشا ولي أو والي ده حاكم تم ولكي مشر تم ولكي
دا علاقی امیر تم ویلے کی دا دا پلانی علاقی والی دے والی سا مطلب دے حاکم دے یعنی دا علاقی خبر طول دا پلاس کی دا نظام دا دا علاقی اگر دا سر دے نوزک اگر دا سا ویلے کی والی یا والی درے و معنی بدی کے دن پرت دا مرست کون کے دا والی مطلب دے مرست کون کے قصہ دا عائشہ رضی اللہ عنہ او دا حفصہ رضی اللہ عنہ کلی چاگود بھانو اتفاق کو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سره چې کومه قصه راغلې وه په سورت التحریم کې په خپل ځای باندې تفصیل بیان شوی بی دوی یو بل ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم راز وموي حالانکه هغه ویلي و حفصه رضی الله عنها ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي وي د نن نه بعد به د ماریه خواله زه نه ځم په ما حرامه ده خو ته چاته مه وایه یا د نن نه بعد به زه ګبین نه خورم خو ته چاته مه وایه هغه لاړه عائشې ته یې یا خوی چی پا ما بنی ماریا حرام ده و پا ما بنی گبین حرام ده و زبین افرام در دی پر راستی چی در ولی مطلب کردی سیم رازی مرست کون که اللہ ایتون نازل کن چی تاسو خود پیغمبر پا خلاف دل جوڑا کلی ده او دوان یو بل خبرون اوڑی روڑی وياد ساتي وإن تظاهر عليه كثير تتوش دوانا دي دب خلاب دقشان كوي ودد دا خبرة أغراز ومراز ونساتو نبديم سيوازي ندي فإن الله هو مولاه نيقين دا دسل خوال لا دي مرست كونك نديزكي دا مولا او دا ولی معنی شو مرست کون کی دا معنی بکیم دن نپرتا دا داشن ولی پا دی معنی سرم رازی نظام چلون کی تدبیر کون کی فاعلمو ان اللہ مولاکم یاد ساتی وی اللہ ستاسو مولا دے مولا ما تیوینی ستاسو طول خبر دا چا پلاس کی دا دا اللہ پلاس کی دا دنیا دا آخرت نظام چیسی اطول اللہ درشان پا دی که دن معنی دا نجدی والیم پرتا دا نجدیکت سم اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگر کس نصیحت کو چی روڑی تا کینس وی سم اللہ و کل مما یلیک یلیک مطلب یعنی دا کم چی تا تا نجدی دے او زکر عرب دیسیم ویلے کی چی عرب دي سموي وداره ولي داري او داغه کور زمان کور ته نجدي دي نو دا ولي مولا پا معنی دا نجدي مرازي پا مولا کی دنم دا معنی رازي لکه رب پا معنی دا مالک رازي پا معنی دا احسان کون کی رازي پا معنی دا مرست کون کی رازي پا معنی دا محبت کون کی رازي پا معنی دا ملگری رازي پا معنی دا نجدي رازي نو دا الولی او مولا اکثر معنی سے دی یو شان دی لیکن ادوان نمونی یو زی ذکر شو نو رب العالمین الولی او مولا دے ولی او مولا دے مالک دے دا حرسا من گوی کلنا کردی سی مولا کی جی پلانی دا پلانی علاقی والی دے سا دے والی دے نو مطلب شو سو ما شر دے حرس دا گدی با چایی دا گدا رب العالمین مالک دے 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 ہر سر دے زمکی و دا اسمان چسو والی اکتا فیصلہ کی چسو کول والی ماقع کی او دا طول بندگان اگتا محتاج دی طول مخلوق اگتا محتاج دی رب العالمین منگوی پا ولی کی او مانا دن دن پرت دا پا مولا و پا ولی کی چی تدبیر او نظام چلون کی نو دے دے ہر سر نظام دا چا پلاس کی دے دا اللہ پلاس کی دے کاغت خبر دے کاغوڑ خبر دے کاغخ کار دے کاغپت دے اور سو دا اللہ پلاس کی دے رب العالمین ولی دے او مولا دے
نو دی خپلو نیکانو بندگانو سر محبت کئی او سن اشنا محبت تی دوی سر کئی زی پا زی دوی سر مرستی کری چی در اللہ محبت تی دوی سر رب العالمین ولی دی و مولا دی مرست کون که دی دی مؤمنانو او اللہ دا خبر زکر کردیم دی چی ما تاو سر ویدیر زیرو که مرست کردی دی ذكر الله بالبيغمبر توي وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ أو يقيننا الله مرستكر وتاسو سرى ببدر دميدان كي حال دا چي ويتاسو كمزوري ذكر هو وليده مولاد پا وقت که ده مهمنانو پا دیولینی جنگ که مرسته کرده و او سیرت که منگ بین کردی جی سنگ مرسته اللہ کرده و صرف پا دی بدر پا میدان که اللہ مرسته نده کرده زکی بلزی که ویلی دی لقد نصركم الله في مواطن كثيرا یقینا اللہ مرسته کرده تاسو سر پا دیرو زیونو کی صرف دو بدر میدان ہونو بدر دے احد دے خندق دے خاص بکی بیا غزوت حنین ذکر کرے و یوم حنین اللہ وی دو حنین پروز بیمتا و سرم رست کرے و جنگ حنین کی پا اگر ورز دا مؤمنان دیر زیادنو دا دوی دا توجو دے طرف توجو بس منگ زیادنو سیو زوروری و بس کامیاب اذ اعجبتكم كثرتكم توجهي به ډیروالی ته لاړه عرش ول وی کې ډیر یو کم یو هو توجه زمانه لاړه فتح کو په دینه ملي جديد فلم تغني عنكم شيئا اگر ډیروالی وی تاسو له حنین په غزا کې څه فائدنه نه ودرکړي وضاقت عليكم الارض بما رحبت او دا سمک پتا سمانی را تنگشیو و اللہ سی جلو کو ثم انزل اللہ سکینتا على رسوله وعلى المؤمنین اللہ ویخو بیاما ستاسو پزلونو بانی سکینتا و اتمنان را وستو دا پیغمبر پزلو بان و انزل جنودا لم تروها او دیسی لخکر می در ولی گلی جتا سو نری دی هر زکی اللہ مرسته کرده دی لنیکان و خلق و سر خاص مرسته زکی سورت العراف که اللہ وی و هو یتول الصالحین اللہ وی نیکان و خلق و مرگرتیا اگر زمان سر دو زمان مرگرتیا دا بوی سر نعم المولا و نعم النصیر سخ ملگره دی الله زكي ويلي إن ينصركم الله فلا غالب لكم الله يكما ده سر مرست شروع كده كنا ما ده سر مرست كولا نو بدي دنیا كي دي سوك نيش جي بتا زور ورش فبشرت دي جي كلا تب برابري دي تا چه الله استا مرست وكي إذا پارو بي شروع تم دي كي رب العالمين دې نیکانو بندگانو مولا دی او ولی دی په هغوی باندې رحمت راورولې نعمتونه ورکړي دي احسانات قسمه قسم ورکړي دي ځکه سورة الاعراف کې الله سوي ان ولي الله الذي نزل الكتاب یقینا ملګری زما هغه الله دی چې نازل کړی دی دا کتاب رب العالمين مولاده أولي ده نمؤمنان وپسكيهم دق مولاده بهر مصيبت كي بهر سخت كي زلي مطمئن وزمو يو ربشتي زمو يو مولاده زكا الله خفل پیغمبر تا طريق خوله و ده منافقان و بخاندل پا ده مسلمانان و پوري چه تاوست مصيبت در ورسيدو ده حد بغزا كي تاوستو ندوم رمدشو و پلانيزي كي ندوم رمدشو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورتوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تلوی تو ورتوی قل ورتوی لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا
نرى رسي منتا مگر آغسا چي الله لكلي دي زمن دبارا اعلان ورتويوكا هو مولانا اغلا زمن ملگرد وعلى الله فليتوكل المؤمنون او فاغلا دي مؤمنان زان واسباري زمن ملگر الله دي فنعم المولى ونعم النصير سخم القريد يوسى خمرستك ونكيد ألا مؤمنان وتريقوا أخوة تاسو دي كافران وتعلانوك تقول من تجسمو سبطر رسي لچاي لك لدي ألا بتقديرك لك لزم في إيمان أو سلام مطمئن دي ولي سلام مطمئن دي هو مولانا أغلا زمانك ملقريد زمانك سر محبت كي نچ زمانگ ملگره دی زمانگ سر محبت کی نظام چلی تدبیر کی ہر صداقه پلیس کی دی ناقه با زمانگ دا پارا هم آغا سقورا کی چی پایی که با زمانگ دا پارا خیری پا هر زی که اللہ سبحانه و تعالی دا مؤمنان و مرسته کردی دا و دشمنانی زلیل کردی دی او در تیو فایده زکر کم دیر ناشنا فایده اللہ سبحانه و تعالی ملگرتیا کی دا مؤمنان و سرا دیسی دکن دا خو دا ملگرتیا گوره کما چی اللہ دا مؤمنانو سرکی او دیتا گوک که دی کما ملگرتیا چی اللہ دا مؤمنانو سرکی دا دید پرنکی چی اللہ ملگرو تا زورت لری دا اللہ احسان دی ذکر اللہ پا سورت الاسراء کی وی پا سورت بن اسرائیل کی ولم یکن لہو ولی من الذل او ناغنی ولید ملگره دو وجی دکم زور تیانا اللہ گو را ملگری تی زورت نہیں دیلی نبی اولی اللہ دا مؤمنان سر محبت و ملگرتیا کی دائی پا دی مؤمنان بندی احسان دی چی ملگرتیا و سر کی اللہ زورت نہیں دیلی ملگر دکی چی دی زین کی داری چی بی اللہ زین لملگری نولی دی اللہ با ولیادو باللہ اور اللہ پاک تیر دی خبرونا نو اللہ با کمزوری شوی زکر با ملگرو تا زورت لی اللہ وینا ولم یکن له ولی من الذل اللہ وی زمان ملگری که زنی سم اگر دید پار ننی سم چیز کمزوری شوی ما من خدا ملگری دید پار جوڑو گا نا خلکوی ملگری خیلی سبال سربسی که ولیاری پا سخت که ولیاری نو ملگری دیر خیلی سبال بلی سرمند ہوئی رب اللہ ملگری دیسی نری یا اللہ نو بیتو لی ملگری نیسی وی دا دید پاری نیسم چی دا مؤمنان خوش آلش او پا دوی میو احسان کرده علا ان اولیاء اللہ لا خوف علیهم ولا هم يحزنون اللہ وی دا زمان خاص ملگری نبا دوی پا دنیا کی کم جنہ کی گو نبا آخرت کی رہی ہے دا می توسته فایده ذکر کرده زین تو میراله و دیده قیمتی فایده ده چه اللہ گوره ملگری دیده پر ننیسی چه اللہ سده کمزوره اللہ ملگری دیده پر ننیسی چه ده یو احسان ده بده ملگرو بانده لکوس وللہ المثل الاعلى اللہ خوچت مثال لخود وزاحت تا پر توسته خبرو لکوس مثال که دنیا بده ملکونو کی ده و ملک باچاوی پا بیان کی چی پلانے خالد نمی دی اغزم مل گرے دی سلیل با خوب بولش نا دی با پا دی خپلو کپلو کی نزیئی گی او دی با ہر چاہتا دا مقتا و دا بیان مو آو رہی گو رکھا گو رہا باچہ سی بوئی وزیر ازم بوئی صدر ہوئی چی پلانے زم مل گرے او باچه اوی چی زده اگه ملگره ما سمه اوچه تا خبره ده نده او به هر زیگی دا خبره که ده دین اوچه تا اعلان ده تو خیما اونن بتا سلیبه ده خوشحالی نخوب نده رزی که چه تم پریشته ده پس صحیح مانوس رزما ده خبره وارو ده اعلان ده ده الله ولی الذین آمنون
الله دوست د مؤمنانو د اعلان د هغه بچه چې هغه د بچیانو بچه دی وایي زه دوست یم د مؤمنانو څومره ښایسته اعلان دی مونږ د دنیا په بچه باندې څه کار دی او څه ضرورت ورته لرو الله دې ورته زموږ ضرورت نه راویلي چې مونږ به د هغه په در ولاړ یو خو هغه د دې بچه چې کوم بچه دی او د دې بچیانو چې کوم بچه دی هغه وایي زه ملګری یم د مؤمنانو زموږ دپاره څومره د فخر خبره ده چې مونږ د عید ځان سره ولیکو وښایو هر چا ته چې وګورو ګورې الله اعلان کړی دی چې زه ملګری دی چا یم د مؤمنانو بیا الله سبحانه وتعالی خبره ټوله د هغه په لاس کې ده چې څوک وغواړي د اور نه ازادۍ چې څوک وغواړي نه ازادۍ خو خپل ملګري خو ازادۍ کوي خپل ملګري خو سایتي د دقه اور نه الولي المولا کیسه د ابراهیم علیه السلام قوم څه ته واچو اور ته قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على ابراهيم ومنګه ورته ویجه ته یخښو د دې لپاره سلامتی اول شو یاله ولي ولي د ابراهيم عليه السلام سره الله ستاسو معامله ده واتخذ الله ابراهيم خليلا اولاني ولدي ابراهيم عليه السلام لردوست لله دوست الله ينبري دي ورته خپل دوستان الله نزيكي تي ورته واجي وسنا شنا بيد الله براخ خرحم وكرم نجرا قصر دي ملگر تيشون بهولا حديث كرزي صحيح الترغيب والترهيب كي صحيح حديث تي لله عند كل فطر عتقاء رمضان پمیش کی هر جماعت تیم کی الله خلق زادید ورنا خبر تو دا قبل اس کی الولید المولا یہ حدیث کہ فی كل يوم وليله هر ورځ هر شپه سبحان الله دی رحمت وګره د الله په حدیث کې راځي په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دی اوږد حدیث ته خو مختصر دی چې کله د مؤمنان د الله مخې له راشي کوم چې د الله خاص ملګري دي الله ورته یو کار وکوي وایي الله لبیک موږ حاضر یو څه کار وکړو وایي په دې جهنم کې چې تاسو څوک هم پېژنې هغه راوباسئ داسې ناشنا رحم دی د الله او داسې ناشنا ملګرتیا ده د الله چې څوک تاسو پېژني الله د خپل ملګري سره ښه نه کوي الله د ملګري د ملګري سره هم ښه کوي دا هغه رب دی چې د هغه نوم دی الولي المولا دا حدیث په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی الله ورته وایي لاړ شي تاسو چې څوک هم په دې جهنم کې پېژني هغه راوباسي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي لوی مخلوق په دې جهنم نه راوځي لوی مخلوق زکی چرا نیکان بزیو ده خپل ملگری برو بس او که دونی ایرش اللہ بیتر آیات کی یو حدیث کی دیس مرازی دب صحیح بخاری صحیح مسلم کی اللہ با ملائکو تاوی لار شید دکتا چا سپارش کوئی وی کئی وی اب پیغمبرانو تا اللہ وی کتا سو کوئی وی کئی اگو با سپارشو کی او لوی مخلوق برو زی اللہ با عام مؤمنانو تاوی کتا سپارش کوئی کئی بی باغو کی او لوی مخلوق برو زی نبی اب اللہ وی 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 ملائکم سپارشو کو مومنانو مکو پیغمبرانو مکو او صرف ارحم الرحیمین پاتیشو اللہ پاتیشو نو اللہ با یو قبضہ یو موٹے خلق دی جہنم نرو بس و دم رلوی مخلوق برو بس او دیس مخلوق برو بس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی لم يعملوا خيرا قط چې دې خلکو په دنیا کې د سره د خیر کار نه وکړي خو چې کله ارحم الراحمین سره روبس نه به دې سره روبس دا غوې نو سکروټي جوړې شي جنت چې کله ورشي
نو خلق بحیران شی چی ده ده کم زنه را دو ده حدیث مو بین کرم و صحیح بخاری که دوره چی کلا که تفصیلا وی ده جنتیان با یو بلس رو ده سکر رو ده کم زنه را دو و بویلی شی هاولائی عتقاء الله ده لازد کریدی ده جهنم نه ادخلهم الله الجنه الله ده جنت ترا وستی دی گوره یاد ساتی خاص خلق تی الله جنت ترا وستی دی بغیر عمل عملو سنی کاری من ریکره ولا خیر قدمو او نیس خیر اخیرت ترا لگل دی سنی کی کاری نی ریکره و بس رب بلائی مهربان بچا دی ویزی بخمو جوی بخمو نو ده الله سبحانه وتعالى يونم ده الولي بل ده المولا خبر زمان لوگ دیگی تیمی سو منت پاتی شد الله ده نمون دوم را خیسته دی چی سره بگی پا ابتو ابتو لگی تنگ بنش او چی سوم را بگی ورنوزی دوم را با خون دیری گی ده الله سر با دی محبت دیری ناشنا رب ده زمان استا ناشنا خب بس الله سبحانه وتعالى دی من تقبل دي دين نسيبك والله سبحانه وتعالى إذا من رازيش ورب العالمين دي من قم بعض خلقه كشمار كي ده كم وصرت يا الله مرغرت ياكي ده دي نوم فايدة ده ده چي الله ملغر ده ده مؤمنانو نو مؤمنان بم ملغرت ياسيب ده چا سره كي ده الله سره پیغمبر سره وده مؤمنانو سره دا اللہ سر مرگرتی ہے دیسی دا چی صد توی اغیب منی چی رسن دی منکی دا گین با منکی پیغمبر سر مرگرتی ہے دیسی دا ایمان با پی روڑی دا غا حدیثون با نشر کے دا غا پا حدیثون با عمل کے دا غا دا حدیثون دفاع با کے دا مؤمنان سر با محبت کے ہر مؤمن مثل المؤمنین فی توادهم و تراحمهم و تعاطفهم مؤمنانو مثال مین محبت کی و دوستی کی دی سلے لکہ یو بدل در شان دینو نا دا فائدر ہوتا چی دا ہر آگا چا سر با دوستی نکے سوک چی اللہ دشمنی او دا پیغمبر دشمنی دا گوی سر با دوستیانی نکے لا تجید قوم یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ ورسولہ اللہ وی که دینشی چی و قوم دی مؤمنی بس ایمانو سر ایمانی را وڑی او دوی دی بیام محبتون دا اغا چا سرکی چا غوی دشمنیانی دا اللہ سرکی و دا اللہ دا رسول سرکی لمن دا هر اغا چا سر دشمنی دا او بغز دی چی دا اللہ سر نلگی و رب الكعبه که زمان خپل بچه دی زمانگو سر نلگی که زمانگ رور دی زمانگو سر نلگی که زمانگ مور پلار دی زمانگو سر نلگی پ او چھو سڑے پا امریکی کی اسی گی دا اللہ سرے لگی زمان گو سرے لگی جو سڑے پا ہندوستان کی انڈیا کی اسی گی دا اللہ سرے لگی زمان گو سرے لگی دیتے نو گوری چھو انڈین دے کا امریکن دے دے کا عربے دے کا پانجابے دے کا سدو چھو اللہ سرے لگی زمان گو سرے لگی او چھو اللہ سرے نلگی دی خپل کور کی چھو کم بچے زمان نا پیدا دے زمان گو سرے لگی دیتا ایمان ہوئی دا اینو فائدہ رواتا درشن آخرینی خبر بدا ذکر کو اللہ ولی دے ملگرے دے مومنانو احسان کون کے دے مخلوق سرے و پکر دے چی موتا ہم پزن کی دا صفت راولو منگو ملگرتیا کون دا ہر مؤمن چی سمرز منگا وسی او سمرز منگا طاقت چی پا دی باندی با اکتفاو کو او پا دی نانی درس کے دری نمونشو سو دری کم کم البر الولی المولى طول سو نمونشو طول سلور سلويخ نمونشو والله سبحانه وتعالى ده دي درسونو دلسة و ده دي نمونو دلسة رب العالمين من طولو تبخانوك والله سبحانه وتعالى فمن طولو بنخبل خاص رحموك هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين